السلام علیکم ملګرو. نقیب یوسفزی یم. په دغه هیله په دغه امید چې روغ جوړ به د خپل یوټیوب چینل روښانه ستورو نه ملګرو نن راسه پروګرام کې ډېر ګران امیر خان موساخیل صاحب ملګری دی، نسیم صاحب را سره هم دی. نو راځم د موساخیل صاحب طرف ته. زما یو فرمایش هم دی موساخیل صاحب ته چې یو نظم دی د دوی ډېر بهترین نظم دی، یقینا چې تاسو یې واورئ نو پخپله به تاسو ته پته ولګي چې یاره څومره ښه نظم دی. موساخیل صاحب ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ چې موږ له دې وخت راکړو دغه پروګرام دپاره. په دې پردي وطن په دې پردي هیواد کې په دې دومره مصروفیاتو کې ډېره زیاته مننه موساخیل صاحب. مننه نقیب جانه، ستاسو ډېره ډېره مننه چې تاسو موږ له وخت راکړو او زه هم څونه ملګري چې موږ اوري هغو ټولو ته د زړه د کومې سلامونه او احترامات وړاندې کوم. تاسو چې کوم نظم ویلی زه به هغه ووایم، خو دا نظم دی آزاد نظم دی. د ښار په چوک کې ښه روانو غږ مې تر غوږ شو دا انټوک راکړه، مخ مې په غږ پسې را وګرځاوه، یو څو قدمه مخکې تللی ومه چې مې نظر پرېوت په شله پیغله. انټوک مې ورکړو او تپوس مې وکړو ستا د دې شل حدود ثبت څه دی؟ تپوس بس څه و چې سلګو ونیوه، ما خو ویل ګنې میرګو ونیوه. ما وله ډېرې د لاسې ورکړلې، د هغې اوښکې تم کېدلې چېرته چې په سلګو سلګو یې وجړله. د کوت مخلې لوپټې په جیې تل مې کرکنډې اوښکې وچې کړلې، بیا یې مخ ما په لور راواړولو. زما نه ته زما قصه اورې، زما قصه د غم قصه ده ګورې، په اورېدو به د خاطر ملال شي. په جګو خپو مه ویل جوخ کښېنه، د غم قصه لږه اوږده غوندې ده. پرلت مې ووهو په خاورو کې سم، د زړه په غوږو دې قصې ته غوږ شوم. 14 کالو پیغله ومه چې مور او پلار مې زلزله کې مړه شو، زه یک تنها په کور کې پاتې شومه. څه د هغو څه د خپل ځان په غم وم، بس غم لړلې ورځې شپې تېرېدې. خلکو ویل دا د خوشکۍ میراته، هېڅوک یې نشته دی په لاړه لامده. د خوشکۍ او د میراتې په نوم ډېره په کلي کې زه تنګه شومه. پلار مې قصې راته د ښار کړې وي، شعور په ښار کې وي د کلي نه ډېر. خو دا یوه خبره هیر ورانه، ښاریان د ویښې مور نه زوی پټوي، ورپکې ټګ وي هر سړی د بنګال. د ښار د تګ مې اراده وکړله، خپلو جامو نه مې غوټکۍ جوړه کړه. د چرګ د بانګ سره راووتمه، د خپل منزل په لور مې لار ونیوه، د لوی ښار په لور مې لار ونیوه. په خړنۍ کې مې قدم وهو، په لار به کله تورانۍ ډومبېقي. را سره غلی بدرګه کړو اواز، وخت د ماښام او مازدیګر تر منځ و. د ښار په زوړ اړخ راننوتم، شپه شوه ناوخته خاموشي خوره شوه، خلک په خپلو بسترو کې دم شو. ما د قصاب په تخ پړاو واچاوه، د غوښې دګ مې کړو د سر نه لاندې. راته رایاد شوه د سوز هغه ټپه چې کله ما به شیدانې څنډلې، د کاریزو نه کودامان په شا کې چې به مې سترګې کله پټې شولې. ما به ویل چې د ملک د شینګرۍ د کوشنده په برج بریدونه کېږي، چې به مې سترګه کله پرانیستلې. هغه ویک شبه وه ټوپک به نه و، کله اوده کله به ویښه ومه، تمامه شپه داسې سبا شوه په ما. بلاوي وږې ګېډه دا متل دی، غرمه ماښام مې هم خوړلې نه وه.
د خوړنځي په لور وخوځېدم، غلی خواشوشکي خواته ودرېدمه، زړه مې ډوډۍ ته کړي مړي شو، ورته په خوله کې مې اوبه راغلي، یوه قطره مې ترېنه وغوښتله، ما نه تپوس یې د پیسو وکړو، ما سره قلب پیسه هم نه وه. د خوړنځي نه بېنوا لاړم، د کار په لټه په کوڅه ورسر شوم، د ور په منځ کې یو سړی ولاړو، خیخ په یې دننه وه او ګڅه بهر. پوښتنه ما ترېنه د کار وکړله، هغې ناطقه جواب داسې راکړو، تا لږه ډاده امروزیه درځي، هسې شاډوله درته نه یادوم. ما ویل جارو او لوښي شم وینځلی، د کلیوالو پیغلو دا یې زده وي، ور یې د لاس په ځای په خپه رابند کړو. ما سره کار نشته دی، لار لنډوه. ما سره کار نشته دی، لار لنډوه. په زړه کې ځان ته مې څه داسې ووې، د بوډي خلکو د کوټې مترشي. یو څو کوڅې مې منځ کې پرېښودلي، ورسمه شومه بیا په بله کوڅه، اتم نهم او یا لسم کور به و. بالخانه کې وه بوډۍ ولاړه، زړو هندوانو د لرګو چجه کې په کرمه ګوتې اشاره وکړله. ما ورته وویل بوډۍ کار لټوم. دې ویل زه هم داسې ښکار لټوم. د کار او ښکار په فرق څه پوهېدم، سیده ساده وم، کلیواله جینۍ په پنځه شپږ پوړو وختمه، د بوډۍ ترور خواته ورسېدم. په سا صورت چې کله لږه شومه، بوډۍ شوه جګه د دونۍ په لوري، څه ښایسته جوړه یې راکړه ماله. ویلې دا جامې وباسه، دا واچوه. سرې بخملي جامې مې واخیستلې، وجود مې ټول پکې بیل بیل پروت و. راله حیا د خپله ځانه راله، پښتنه نه وم، تر ویتۍ ښکارېدم. زه د جامو په سوچ کې تللی ومه، د کوټې ور راته وټکېدو. زه خبر نه وم، کونډه مې کش کړه، یو توربان په ور راننوتو، په سر لنډاو، یو ویښته پې نه و. ورته د ویرې مې ماما کړو. د بادرو میاشته کې یخنۍ ونیوم، ورسره لاس کې یو بوتل د اوبو د تروو شوو شملو بینې کوو. بیا راته چا ویل دا شراب و، مړه شي چې ترسکن بینې کاوو. د کټمیرې په اوښکو بهېدل، زنګې په ګړنګ داسې په ګریوان، زنګي په ګړنګ داسې ګریوان لوند کړو، لکه لاړڅاڅی چې ماشوم لمدوي. کرنګ کرنګ زما په لور کږلي کتل. اړتیا که چغه مې بوډۍ ته وکړه، ویلې بوډۍ ته چغې څله وهې، زما نه ستا په سر بوډۍ دلالې غوټې 50,000 روپۍ اخیستي. دواړو غوږونو له مې لاس ویوړل. داسې بوډۍ خو د سنتو غونج کې پړ مخې تل په مساله پرته وي. د مرګ او ژوند سره مې کار نه و، د خپل ناموس په بچ کولو ومه. پاس د کړکۍ نه مې راټوپ کړه ښکته، د 4م پوړ نه رالړه شومه. بیا خبر نه وم د خپله ځانه، چې کله سترګې مې راپورته کړلې، د هسپتال په بستره پرته وم. لاروي وروره زما ملا ماته وه، که به قبلیږي ګوښ زما مجذوبې، لوی څښتن د بوډۍ نه تاندوي. بیا یې زما د زنې لاس لاندې کړو. د کلي جونو ته به دا ووایي، د غوړکو دغه کچه بلو ته ډېر په درنه سترګه نظر کوئ. توکلې لاړې خولې له نه راځي بیا، چېرته چې ښار ته ګورېرا نه شئ، د ګلالۍ په شانتې شلې به شئ. دا یوې ما سره وروستۍ خبرې په انټوکونو باندې پاڅېدله. د ښار د مینځ په لور روانه شوله، راښکې یې دواړه خپې په ځان پسې د سینما د شا په ګوټ پناه شوه، د سینما د شا په ګوټ پناه شوه، د سینما د شا په ګوټ پناه شوه.